بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام مشرق لیڈ سراز محمد ارشاد پروگرام کی تاستا ہر کلے ویو گران کو تنکو دا پاک فوج پخوانے ریٹائرڈ پیز حمید سیب چکم دے آغا دا آرمی ایکٹ دا باتولان دی دای خلاف د کاروایی آغاز شوه دی او پاک فوج چې کوم دی نو هغې په خپل تحویل کې اغستلې دی د سپریم کورټو د احکاماتو تعمیل شوه دی او هغه د تفصیلي چې کوم کورټ آف انکوایري ده هغه د هغې خلاف شوې ده. آی ایس پی آر لخوا چې کوم دی نو دغه بیان مخې ته راغلی دی. انکوایري چې کوم دی نو هغه د پاک فوج کړې وه او پیز حمید صاحب چې کوم و د هغې خلاف ټاپ سیټي کیس کې چې کوم دی نو هغه شکایتونه د هغې پته لګولو لپاره دغه انکوایري چې کوم دی نو هغه شوید او دغه شانتی د اغه خلاف د ریټایرمنټ نه پس د پاکستان آرمی اکټ د یو شمیر خلاف ورزیانی هم پاغه باندې ثابت شوی دی. دغه چکم په پاک فوج کې دغه د کاروایانو د تیر ورځو کې هم دغه شان دوه درې نمونه چې کوم پخوانی افسران هغه مخې ته راغلي وو چې دغه خلاف کاروایي چې کوم نو هغه شوې وه. دغه تازه کاروایي چې کوم نو هغه هم شوې ده چې د آی ایس آی پخوانی سربراه او د پېښور کور کمانډر هم پاتې شوی دي چې هغې په فوجي تحویل کې اخیستلی شوي دغه خلاف به کاروایي کولی شي. دې سره سره که وګورو په بنګلادیش کې چې کومې هنګامې وې هغه نه وروستو چې کوم بوري حکومت و هغه هم جوړ شوی دی. د هغې نه وروسته چې کوم ججان و هغې هم استعفا ورکړې وه د دغه طالب علمانو لخوا. چې کوم نامزد جج و هغه د سپریم کورټ چیف جسټس هم جوړ شوی دی او د بنګلادیش چې کوم پخوانی وزیر اعظم وه شیخ حسینه واجد هغه وایي چې د هغې په دغه معزولۍ کې امریکا چې کوم دی نو هغه ملوث ده. دغه شانتې د اسرائیل لخوا یوه دعوه مخې ته راغلې ده چې ایران په هغې باندې د یوې لوی حملې چې کوم دی نو تیاری کوي. دغه شانتې موږ سره دوه درې نور موضوعات هم دي په دغه ټولو باندې به په نن پروګرام کې خبرې اترې کوو. چې کوم موږ سره لومړی ایشو ده ډېره مهمه ایشو ده چې کوم د پاک فوج پخوانی افسر دی او د آی ایس آی پخوانی سربراه دی لیفټیننټ جنرل فیض حمید دای خلاف د کاروایی چې کوم دی نو آغاز شوی دی او هغه په فوجي تحویل کې اغستلی دی. په دې ټول صورتحال باندې به نظر اخلو. موږ سره دا وخت بریګیډیر ریټایرډ سید نظیر صاحب د ټلیفون د لارې موجود دي. سید نظیر صاحب ډېره شکریہ سر موږ له د وخت راکولو کې درته لګوایي چې فیض حمید صاحب چې کوم دی نو هغه د آی ایس آی چیف هم پاتې شوی دی د پېښور کور کمانډر هم پاتې شوی دی او په پاک فوج کې دغه د خود احتسابي او عمل چې کوم دی نو هغه موجود دی او په تسلسل سره دا کاروایانې چې کوم دی نو هغه کېږي. لږ که راته د دې په حوالې سره هم وایي چې کوم د فیض حمید صاحب په حوالې سره کومه کاروایي شوې ده د دې کیس چې کوم پس منظر دی که لږ راته د هغې ووایي چې دغه پس منظر څه دی او د دې څومره سزا په دې کیس کې کېدای شي. ډېر شکریا. تر څو پورې چې د جنرل فیض حمید د ریټایرډ تعلق دی لکه څنګه چې تاسو وویلې چې دا د آی ایس آی خصوصا د عمران خان په وخت کې ډېر مشهور جرنیل و او د هغه مختلف قسمه سیاسي او د دې علاوه په حکومت کې او په جوډیشري کې ګوتې وهلو کې ډېر لوی لاسونه هم وو او بار بار دا تورونه په هغه باندې لګېدل هم. لیکن دا د جنرل منیر چې کله چیف آف آرمی سټاف جوړ شو د هغې نه پس دو استعفا ورکړه حالانکه دا وړاندې د هغې نه پس بیا د پېښور کور کمانډر او د دغه ځای نه بیا دا بهاولپور ته لېږلی شوی و. لیکن دو استعفا ورکړله په دې چې د ده نه وړاندې چې جنرل آصف منیر صاحب کله د آی ایس آی چیف و نو هغه وخت کې عمران خان صاحب د آصف منیر خلاف جنرل باجوا ته شکایتونه کړي وو چې هغه څو د عمران خان صاحب د کور والا د طرفه څو داسې کیسونه وو چې په هغې کې د هغوی د یو قسم د کرپشن په کیسونه وو چې هغه وړاندې کړي وو. په هر حال د عمران خان صاحب حکومت ته خصوصا د جنرل فیض حمید د طرفه ډېر زیات یو قسم لاس ورکول او د هغې نه د هغې سپورټ کول او هغه ته لاره خودل یا اسانول دغه پکې شامل و. اوس دا کوم کیس چې کوم دی ټاپ سیټي والا نو دا خو چې د دې کوم مالک وو دا یو کیس داخل شو په سپریم کورټ کې او په هغې کې دا ویلی شوي وو چې یاره دې کې کرپشن شوی دی او دې کې لاسوهنه شوې ده او د هغې باره کې په فیض حمید باندې ځینې تورونه لګولل شوي وو. هغه سپریم کورټ د هغې فیصله وکړه او د منسټري آف دیفنس ته یې وویلې چې دا افسر خلاف دی په محکمانه
کاروایی وشي صحیح داغه په نظر کې د سپریم کورټ د حکم په تعمیل کې پاکستان آرمی په هغې باندې انکوایري مقرر کړه او انکوایري په لویه سطحه باندې وي په دې چې دا مشر جرنیل و نو بل جرنیل به د دې انکوایري کوي او هغه سره باقاعده یو ټیم وي نو هغوی چې کوم دغه کیس ته وکتل هغې نه دا څیزونه را معلوم شو چې واقعي ده په دې کیس کې په جنرال امید باندې د پاکستان آرمی ایکټ چې کوم دی د هغې د ځینو شکونو چې کوم خلاف ورزي کړې ده د هغې په کیس پې جوړېده سزا ملایږي خدا یو خبره تاسو ته وړاندې کوم چې د پاکستان آرمی د نن چې کوم د احتساب کوم عمل دی هغه ډیر مضبوط وي او په هغې کې هغوی سلچ نه ښایي خصوصا د خپل ځان نه یو قسم د خپل میدان یا خپل دغه چې کوم دی هغه صفا کول بریګیډیر صاحب تاسو ذکر وکړو چې د عمران خان صاحب په وخت کې دغه فیض صاحب چې کوم و د عیسائی مشر و نو آیا داسې خو نه ده چې د هغې سره نزدېکت او د هغې له وجې نه دا کاروایي کېږي داسې تاثر جوړېږي که نه په فوج کې چې کوم ځکه چې په تېرو وختونو کې په نورو محکمو کې هم دغه شانتې د فوج مشران چې کوم دي هغې پاتې شوي دي په مختلفو محکمو کې دغه افسران پاتې شوي دي نو که د هغې خلاف هم دغه شان څه شکایتونه راځي نو هغه به هم دغه شان انټرټین کېږي نا شکایتونه خو چې کله راځي هغې ته ضرور کتلی کېږي چې یاره دا په کوم سطحه باندې شوی د دې نویت کوم دی او د دې نه په فوج باندې خراب اثر څومره لیدلی شوی دی او بل د دې ته د نور محکمې چې کومې دي هغه په کوم نظر باندې ګوري نو دا د ده کیس چې کوم و دا خو باقاعده سپریم کورټ ته تللی و او هغوی به یې منسټري آف ډیفنس ته ویلي چې د دې افسر خلاف دې محکمانه کاروایي وکړی شي یو خو دا څیز دی دویم خبره تر څو پورې چې د عمران خان تعلق دی هغه سره د هغه د تعلقانو تعلق دی هغه خو خیر په موږ سیاسي سطحه باندې وګورو یا د هغې چې کومې اکسیجنونه را وړاندې شوي دي یا څرګندولې شوي دي هغې په لړ کې هم دغه څیز خو په خپل ځای باندې موجود و لیکن د هغې نه پس چې کوم دی د ده چې مطلب دا دی چې کوم د طالبانو سره خبرې وي په هغې کې هم پاکستان ته به ډېر زیات نقصان ورسېده دغه وجه ده چې ده به یې استعفا هم ورکړه او دویمه خبره په کې دا هم وه چې دغه وخت کې د حکومتونو په چې کوم و بیا نوی حکومت جوړ شو او کوم نو کانفیډنس مومنټ چې کوم شوی و په هغې کې هم داسې کېږي چې د عیسائی د دې مشر فیض حمید په کې څه نه څه لاس یا د هغه د بچ کولو یو کوښښ و لیکن بهرحال دغه خبرې خو نه دي هغه له چې کوم د فقې لګېدلې ده هغه دغه ده چې د کرپشن ده او بیا په داسې دغه کې ګوت لاس وال دي چې هغه سپریم کورټ ته ثابت شوی ده او سپریم کورټ د هغې حکم ورکړی دی سید او بریګیډیر صاحب کله کله دا هم وایي چې څنګه تاسو ذکر وکړو چې د عیسائی مشر په حیثیت باندې هغې پاتې شوي وو د هغې ظاهره خبره ده خدمات هم دي کور کمانډر پېښور هم هغې پاتې شوي وو نو د هغې چې کوم جونیئر افسران دي او د هغې سره یو ځای کار کړی نو دې فیصلې سره یا د هغه د کورټ مارشل سره هغې خو به ډیمورالایز کېږي نو نه خو دا خو یو ټیم وي ټیک دی یو ټیم ورکي لیکن بې فاصلې وي دا چا خپله خپله ذمهواري وي آیا په هغه ذمهوارۍ کې که د هغه نه څه کوتاهي وشي یا هغه څه غلط کار وکړي نو د هغې مطابق هغه ته هم یو قسم له د هغه باقاعده انکوایري کېږي او هغه ته د هغې مطابق سزاګانې ملاوېږي په دې چې موږ ستاسو میډیا ته یا بار ته دغه خبرونه ډېر کم راځي په دې چې په جونیئر سطحه باندې یا لاندې سطحه باندې چې کومې انکوایري کېږي او هغې باندې کومې سزاګانې ملاوېږي هغه عام منظر ته وړاندې نه راځي لیکن واقعي ده موږ خپله فوج کې دوه دېرش کاله پاتې شوي وو او د فوج د څارنې عمل د خپلو افسرانو باره کې هغه د انټلیجنس په توګه که هغه ایمایی کوي که هغه عیسائی کوي یا د هغې نه نورې ادارې چې کوم وي سینیئر چې په کوم نظر ساتي هغه ډېر زیات یو قسم له داسې وي چې اوبه چڼبل وي
او پاری کې چې لکه کوتای خصوصا په سینیئر لیول باندې وشي نو هغه لا بالکل ان د برداشت یا هغه تا یو قسم له صبر نه کوي هغه ضرور پاگل سی کراولي هغه په مختلفو شکلونو باندې وي لیکن ته چې کوم ریپوټیشن دی په سیاسي لیول سطح باندې یا په حکومتي سطح باندې یا په میډیا په سطح باندې هغه ډیر عام دی نو ځکه د ته چې کومه سزا هغه د سپریم کورټ د طرفه رااله صحیح ده او بریګیډیر صاحب اخیره کې قرات لګ دا وایي چې تیر ورځ کې موږ وکتل یو دوه درې افسرانو د پاک فوج پخوانی افسرانو د خلاف هم دغه شانې کاروایی شوې وه سوالس کاله دولس کاله هغې ته قید چې کوم دی نو جیل اورول شوی وو دغه شانې پر روانو ورځو کې هم دغه شان د نورو مزید کاروایانو څه امکانات شته ګوره دا خو یو جاري عمل وي او بل چې هغه کوم افسرانو ته هغوی بار ملکي دي او د پاکستان خلاف او د پاکستان د ادارو خلاف ډېر زهریله غونته کې پراپیګنډا کوي او د خلکو د فوج او د ادارو ترمنځ بې اتفاقي او بې اعتمادي پیدا کوي نو په هغې باندې خو ضروري ده چې هغوی ته کومې سپورټ مارکل شوي دي باقاعده انکوایري شوي دي او هغوی ته سزاګانې میلاو شوي لیکن ځینې بهر ملکي دي په هغې باندې عمل درآمد دي او مسله دي لیکن بل طرف ته دا هم یو پیغام وي د نورو دپاره چې یاره څوک هم که دغه هر قسمه رینک وي هر قسمه دغه اثر رتوک وي لیکن کله چې د قانون په شکنجه کې راځي یا د ارمی اکت خلاف ورزي کوي نو په هغې باندې هېڅ تعامل نه لري چې په هغې باندې عمل درآمد ونه کړي نو دا یو پیغام هم وي او دغه وجه ده چې پاکستان فوج دغه هم نورو ادارو ته هم ښایي چې یاره څنګه پاکستان فوج کې د تادیبي کاروایۍ یا د هغې نه علاوه د اکاونټبلټي کنسټرینټ دی کاغه فالو شي نو ډیر سیزونه به صفاکی کی او ډیر چې کوم داغه کوون کی وی ابو ته به سزا ملایږي صحیح دی عمل د په هری اداري ته پکار دی چې په خپل او دغه باندې هم نظر واچوي او دغه شانتي د داسې الیمنت نه خپل اداري صفا کولو کوشش وکړي صحیح دی جی ډیر زیات مننه بریګیډیر ریټایرډ صحیح نظیر صاحب تاسو خپل نظر چې کوم دی نو هغه شریکو چې پاک فوج دغه شانتي د سزا او جزا عمل چې کوم دی نو دغه روان وي کاروایني هم کیږي دغه شانتي هغې ته چې کوم انعام دی هغه هم ملاویږي او دغه شانتي سزاګانې چې کوم دي که په هغه باندې ثابت شي نو هغه ورته هم ملاویږي او دغه یو روان عمل دی دغه شانتي به بیا هم جاري وي پروګرام کې به خبره کوو د بنګلادیش په والي سره چې کوم د بنګلادیش صورتحال دی طالب علمانو چې کوم الټیمیټم ورکړی و د هغې نه وروستو ججان چې کوم دي نو هغه مستعفي کړی شوي دي هغې استعفا ورکړله د دغه سره سره چې کوم نوی چیف جسټس هغې مقرر کړی و هغه هم دغه طالب علمانو چې کوم دی نو هغه رد کړی دی د هغې نه پس هغې هم استعفا ورکړله او بیا چې کوم دغه طالب علمانو کوم جج نامزد کړی و نو هغه چیف جسټس چې کوم دی نو هغه تعینات کړی شوی دی دغه شانتي دغه جیلونو په والي سره که خبره وکړو نو چې کوم جیلونه دي نو هغه هم مات شوي دي او په دغه نتیجه کې دولس تنان چې کوم دي نو هغه په حق هم رسېدلی دي او په سوونو قیدیان چې کوم دي نو هغه د جیل نه تښتېدلي هم دي که وګورو په دغه ټول صورتحال کې شیخ حسینه واجد چې کوم د بنګلادیش وزیر اعظم وه معزول وزیر اعظم د نو هغې لخوا هم دغه یو موقف مخې ته راغلی دی چې د هغې حکومت په ختمولو کې د امریکې لاس دی او هغې دا ویلي چې کوم ایر بیس و د هغې جوړولو لپاره امریکې ته هغې ذهن نه ورکول چې کوم دی نو هغې جرم جوړ شوی و او هغې دا هم ویلي دي چې امریکا په بنګلادیش او میانمار سه علاقې را یو ځای کول غوښتل او یو نوی ملک جوړو دغه سازش چې کوم دی نو هغې کوو د دې نه پس چې کوم دی نو هغه دا وایي چې هغه دغه خبره هغې ونه منله او د هغې لپاره دغه سزا جوړه شوه چې هغې د حکومت نه لرې کړله بل طرف ته چې کوم نگران بوري حکومت جوړ شوی دی نو هغې هم په هغې په د ملک نه پتلو باندې د حیرانتیا اظهار کړی دی ویلي دي چې کوم د هغې مشر دی طالب علمانو هم مشر دی او چې کوم عبوري کابینه ده پای کې وزیر هم دی ناهید اسلام هغې ویلي دي چې شیخ حسینه واجد چې کوم دی نو هغه د وطن ته راشي او چې کوم مقدمات دي هغه د فیس کړي او هغې دا وایي چې کوم طالب علمان او کوم عام خلک په دغه احتجاجونو دوران د حسینه واجد په حکومت کې هغه په وژلی شوي دي دوی وایي چې د هغې په حوالې سره چې کوم طالب دوی چې کوم عبوري حکومت دی نو هغې غواړي چې هغې ته انصاف میلاو شي دغه شانتي هغې دا هم وایي چې که شیخ حسینه واجد په خپله خوښه هغه بنګلادیش ته نه راځي او هغه د کیسونو سامنه نه کوي نو بیا به موږ د عدالت په ذریعه یا د سپیشل ټریبونل په ذریعه باندې د هغې د ګرفتارۍ لپاره چې کوم دی نو هغه اقدامات کوو خو دغه ټول صورتحال ته وګورو چې په بنګلادیش کې دا وخت کوم روان دی طالب علمان دي چې هغې اول وایي چې وزیر اعظم
چې کم دینو هغه دی مستفی شي بیا داغې نه پس چې کم دینو هغې د عبوري حکومت چې کم خپلو د هغې د خوښې چې کم پروفیسر ډاکټر یونس صاحب دی د هغې په نګرانۍ کې چې کم حکومتو هغه هم دغه طالب علمانو غوښتنه وه چې هغه دی وشي د هغې نه پس بیا طالب علمان چې کم دي نو هغه د ججانو په حوالی سره د هغې دغه موقف مخې ته راغو چې کم چیف جسټس دی هغه دې استعفا ورکړي نور چې کم ججان دي چې هغه ګڼلی کېدل چې هغه د شیخ حسینه واجد طرفدارو نو هغه د هغې د لرې کولو هم هغې غوښتنه کوله او د هغې نه پس دغه شپږ ججان چې کم دي نو هغې هم استعفا ورکړه په دغه ټول صورتحال کې د سټیټ ریټ چې کم دي نو هغه هم کله هم په نظر نه راځي او روانو حالاتو کې به دې ټول ساسرات وي دغه ټولو باندې به خبرې اترې کوو کوشش به کوو چې پروفیسر ډاکټر حسین احمد شهید سوروردی صاحب چې هغې د عالمي امورو ماهر دي د پېښور یونیورسټي آی آر ډپارټمنټ چیرمین دي هغې سره به رابطې کوشش کوو خو پروګرام کې د دمې ټیم دی یو وړه شانتې دمه کوو د دمې نه پس به همدغه چې کوم د بنګلادیش دغه ایشو ده چې کوم دغه ایشو باندې به خبرې اترې کوو چې دغه به اثرات څه وي او په څومره وخت کې دغه عبوري حکومت چې کوم دی هغه جوړېدی شي پرې ټول به خبرې کوو خو دمې ټیم دی وړه ونتې دمه کوو د مینه پس پروګرام کې ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو پروګرام په دې برخه کې به د ایران او چې کوم نور ملکونه دي اسرائیل دی د هغې سره چې کوم د هغې تعلقات دي او د جنګ یو فضا چې کوم دی نو هغه جوړه ده یو بل طرف ته دمکیانې او دغه شانتې داوی چې کوم دی نو هغه مخې ته راځي ایران لخوا د یو لوی چې کوم اسرائیلي انټلیجنس دعوه کړې ده چې ایران په هغې باندې یوه لویه حمله کوي دغه شانتې امریکې چې کوم خپل ګایډډ میزایل سبمرین دی نو هغه مشرق وسطا ته لیږلی دی د ایران کوګورونو اندرونی چې کوم د هغې صورتحال دی په هغه چې کوم د حماس مشر و نو هغه هم په دغه ایران کې په نښه کړی شوی و د هغې چې کوم نایب صدر دی لس ورځې پس هغې استعفا ورکړې ده اندرونی توګه باندې او په بیرونی توګه باندې ایران دا وخت د کومو مشکلاتو سره مخ دی په دې ټول باندې به نظر اخلو موږ سره دا وخت خورشید احمد صاحب موجود دی هغې لیکچرر دی په انټرنیشنل ریلیشن ډپارټمنټ جامع پېښور کې د عالمي امور ماهر دی خورشید صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام سر ډیر زیات مننه موږ له وخت راکولو سر کا دا وایي چې کوم اسرائیل دی نو هغې یو داوه مخې ته راغله چې ایران په هغې باندې یوه لویه حمله کوي او د هغې تیاری کوي او د هغې په بدل کې چې کوم د امریکې بیا چې کوم د ګایډډ میزایل هغه سبمرین دی نو هغه هم مشرق وسطا ته لیږلی دی او د هغې سره حزب الله چې کوم دی نو په شمالي اسرائیل کې حمله هم کړې ده مختلف څه دیرش پورې یادیږي چې میزایل هلته فایر کړي دي سر پر ټول صورتحال کې وګورو تاسو ښکاری یو لوی جنگ په نظر راځي دا سیده چې دا لوی جنگ خو ډیر وخت نه شروع شوی دی کله چې حماس اول حمله وکړه په اسرائیل باندې بیا اسرائیل یو پوره جنگ را شروع کو او تقریبا تر اوسه پورې چې نو سربیخ زره پورې فلسطینیان ویل کې چې دا په دې کې شهیدان شوی دي بیا په هغه کې موږ وکتل چې د ایران او اسرائیل په دې وخت کې یو جګړه هم شو اسرائیل ایران چې دی نه په اسرائیل باندې ډیر زیات دغه چې دی د میزایل چې دی هغه هم وویشتل اوس اوسنۍ چې دا کوم تاسو ذکر وکړو چې بیا داسې یو جنگ یو غټ جنگ مطلب دا چې دا خو یو داسې جنگ دی چې په دې علاقې پورې لامحدود دی خو زما خیال دا دی چې یاره دا جنگ خورېدی شي او که ایران اوس دې ته کتلی شي که ایران د حمله ډېره غټه وکړي غټه مطلب دی چې د اسرائیلو چې غټ مفادات دي هغې ته یا د هغې سره چې د امریکې یا د برطانیې کم نږدې نو فوجي تنصیبات وغیرہ دي په هغې باندې حمله وکړي او هغه حمله چې دی نو هغه کامیاب شوي کامیاب مطلب دا دی چې څنګه تیر ځل ایران حمله کړې وه خو هغه دونه نقصان نه ورکړی په دې چرته کې یو غټ نقصان ورکړ نو ظاهره خبره ده چې دا په دې د دې نه چې دی نو یو صرف د دې علاقې نه د پوره ایشیا د پوره دنیا جنگ جوړېدی شي موږ ګورو په دنیا کې نور هم تاوتریخوالی دی خو دا چې کوم دا د اسرائیل او د ایران چې کومه مسله ده یا د اسرائیل فلسطین چې دا کومه مسله ده دا به ډېره زیاته خوره شي تاسو ذکر هم وکړو چې ایران په خپله هم د څه مسلو سره مخ دی او زما خیال لکون له غټه مسله د ایران لپاره دا ده چې اسماعیل هانیا چې دی نو هغه ځای ټارګټ پلی شو هغه ځای ووژل شو دا د ایران لپاره زما خیال دا دی چې یو ډېره لکه دا مسلمانان هم هغوی ته د شک په نظر باندې ګوري په دنیا کې هم هغه شک چېره په دې چې دی نو په نور ځایونو کې محفوظ او د ایران ته لاړی په تهران غونده کې ځای کې هغه ځای دی ووژل شو دا په خپله سره د ایران چې کوم اهلیت دی په هغې باندې هم دا سوالونه
سوته لکه داده چې د دې مخکې د دوی کم صدر هلیکاپټر کې هغه کریش شو وجل شو، نو ډېرو خلکو دا هم هغه ټایم کې شک کوو چې کنې په دې کې شاید داسې د اسرائیل یا د بل چا لاس پکې په هغې کې او بیا دغه شان اسماعیل هانیا. نو د دې مطلب دا دی چې د اسرائیل چې دی دونه طاقتور شو دی ایران کې څه ټایم څه هم غواړي، کوم ځای کې څوک هېډ کول غواړي، کوم علاقې هېډ کول غواړي، دوی داسې کړي هم دي. او د اسماعیل هانیا دا واقعه چې دی نو دې وجې نه دا د ایران دپاره ډېره زیاته سینسیټیو ده. ایران اوس په دې ټایم کې مختلف آپشنز باندې لګیا دی سوچ خو کوي. یو خو هغه آپشن دی چې کوم تیرو میاشتو کې د په اسرائیل باندې اټیک کړی و، هغه میزایل یې پرې ورویشتې او همسا میزایل چې ویل نو تقریبا 99% ناکامه شوې او یو 2% چې دی نو هغه پرېوتل، هغه هم چې دی نو مال خیال یو 2 کسان چې وژل شوي او ډېر زیات نقصان نه و کړی شوی. هغه خو چې دی نو هغه مسله هغه ځای کې ختمه شوه. اوس دا مسله اوس دا کتلې کېږي چې ایران به کوم ځای کې حمله کوي، دی به په اسرائیل کې دننه کوي، دی به چې دی نو د امریکې کوم تنصیبات دي یا د اسرائیلي کوم لارې دي او په هغې باندې د دوی مختلف قسم حرکات کېږي، د فوجي نقب حمل دی هغه به ټارګټ کوي که نه، د ده نور چې کوم مفادات دي هغې ته به نقصان رسوي. او دا آیا دا چې دی نو دا به په یو طرف باندې وي لکه څنګه تاسو خبر وکړه حزب الله حمله وکړه، دا به دغه شانتې وي که نه، دا به خور ور جنګ وي په دې علاقه کې مختلف چې کوم دا ویلې کېږي د امریکې هلته په سلګونو ځایونه دي هغه پټ دي ښکاره وي هغه د اسرائیلیانو سره، چونکې د دې ډېر غټ تعلقات دي. تاسو به کتلي وي تېرو یو څو ورځې مخکې چې دی نو د امریکې نه غټ امداد چې دی نو هغه اسرائیل ته میلاو شو بلیونو ډالر روان دي. نو اسرائیل چې ایران چې دی نو دا دواړه دوی یو ګڼي، نو که داسې چېرته وشي او ما خیال په دغه یو سوپر پاور دی امریکا چې ورته ویلی شي یو سوپر پاور دی که په دې باندې اټیک وکړی شو یا په ایران په داسې ځایونو باندې اټیک وکړی شو چې چېرته ایران هغه اسرائیل چې دی نو هغه سیز نه شي برداشت کولی، نو ظاهره خبره ده چې بیا اسرائیل هم یو غټ طاقت دی، د امریکا دغه په شا ولاړه ده، غزه له غټ طاقت دی، برطانیا غټ طاقت دی، دغه شانتې نورو ګوري، نو بیا چې دی دا جګړه به دا به په دې ځای نه پاتې کېږي، دا جګړه به یورپ ته رسي، دا جګړه به امریکې ته رسي، دا جګړه چې دی د ایشیا په مختلفو دغه باندې بیا چې دی نو ورسره ورسره دغه ځای موږ وګورو، افریقا هم په دغه بارډر باندې واقع ده، دغه ټولو ځایونو کې که هغه دغه دی د میډیترینین دی یا ریډ سی وغیره دا ټولې علاقې د هغې سره چې دی نو د بحران سره مخ کېږي. صحیح سر تاسو ذکر وکړو چې د هغې ایران چې کوم خپل صدر و نو هغه هم ټارګټ کړی شو، د هغې نورو چې کوم د حماس سربراه و هغه هم په ایران کې ټارګټ کړی شو، د هغې خپل چې کوم نایب صدر و نو هغې استعفا ورکړه او هغې څه خپل اندرونی مسایل دي. خو که وګورو نو اندرونی او بیرونی دواړه مشکلات چې کوم دي نو هغه دا وخت ایران ته مخ دي. په دغه صورتحال کې هغې یو حمله کول په دې څومره د هغې لپاره آسان دي، څومره یو چیلنج دی د هغې لپاره چې دغه شانتې هغې خپل بدل اخلي، یا دغه کې خو چې کوم په د ایران د اسرائیل سره کومې خبرې کېږي چې په هغې به حمله کوي، دغه یو څومره چیلنج به وي د ایران لپاره؟ یاره دا خو ډېر غټ چیلنج دی، د دې خپل دننه مسلې دي، هغه د پیسو مسلې، اقتصادیات مسلې دي. که تاسو کتلې وي د دې حملې جنګ شروع کېدو نه مخکې په ایران کې به دننه ډېرې غټې مظاهرې کېدې، په هغې کې بیا ډېر خلک ووژل شو. هغه دا وایي چې یاره د ایران د کوم نظام چې دی دا موږ ته مقبول نه دی، کوم خلک چې ناست دي په نظام باندې قابض، د هغې خلاف یو ډېر غټ آواز هغه ځای راچوت شوی دی، ډېر خلک راچوت شوي دي. او ایران دا سوچ کوو چې د دې په شان باندې امریکا یا دا نور قوتونه کېدای شي. بیا موږ وګورو نو په دې خطه کې دغه یو څو نور واقعات په افغانستان کې وشو، دغه شانتې واقعات چې په بنګلادیش کې وشوه چې چېرته خلک راپاسېدل او خلکو چې دی نو یو ډېر غټ هغه ځای د نظام بدلون راوسته. دا ظاهره خبره ده چې دا په ایران باندې دننه یو ډېر غټ مسله ده. خو د هغې سره سره چې موږ وګورو نو تېرو 2-3 کالو کې داسې نور هم د ډیپلوماتیک یا موږ سفارتي چې کوم محاض دی په هغې باندې ایران ته ډېر مشکلات راغلي. زما لکه زه به دا خبره وکړم چې کوم د عرب ملکونه دي نو په هغه کې ډېر ملکونه اسرائیل په رسمي توګه باندې وپېژنده، د هغې له ریکګنیشن ورکړه، او دغه شانې د سعودي عرب د هغې سره ښه ژور تعلقات، دغه شان که وګورئ نو نور کوم ډېر مسلمان ملکونه دي هغوی سره تعلقات جوړ کړي دي. نو داسې په دې وخت کې د په مسلمان نړۍ کې هم داسې قوتونه یا داسې ملکونه په نظر نه راځي. زه په شمول به زه پاکستان او ترکیه هم واخلم چې هغه هم به دې په دغه نه راځي په نظر چې کنې هغه د ایران په شا باندې یا په دې جګړه کې کم چې دی نو نیوټرل پاتې شي. او سر په اخره کې که راتلک دا هم وایي چې عمران خان صاحب کله وزیر اعظم و نو هغې د روس دوره کړې وه، هغه دوران
تقریبا دو نیم کال وشو چې د روس او د یوکرين دغه جنگ چې کم دی نو هغه روان دی. دو نیم کال وشو ویل کېږي چې اطلاعات دي چې په اولنی ځل باندې یوکرين واپس اټیک کړی او 30 کیلومتر پورې روس چې کم دی نو هغه دننه تللی دي. که وګورو سر د دواړو دو نیم کال جنگ کې د دغه دواړو معیشتونو ته څومره نقصان ورسېدو، جنگ خاصې تباهي دی سر، نو تاسو څه ګڼئ چې دغه دواړو ملکونو ته او دغې خوا ته په خطه باندې د دې څه اثرات دي دغه دوه نیم کاله جنگ؟ نو دا جنګونه چې په دنیا کې کوم روان دي دا د یو بل سره بالکل مطابقت ساتي، او دا د یوکرین دا کوم جنگ چې دی نو دا خو روس سوچ دا کړی و چې یاره ګنې دا زیات نه زیات میاشت یوه نیمه جنگ به وي او دا به ختم شي. یوکرین یو ورکوټی ملک دی، هغه به ووهلی شي. خو څنګه تاسو خبره وکړه دوه نیم کالو ته ورسېد جنگ ختمیږي، نو په جنگ کې که موږ وګورو نقصان موږ راوالو نو نقصان د روس ډېر زیات کېږي. د هغه مالي، د هغه فوجي، د هغه سیاسي تبر، د هغه ډېرې مسلې راځي. بل دا وخت په وخت باندې چې دی نو یوکرین هغه مضبوطېږي، هغه ریزیسټنس یا ریپیلیشن چې ورته وایي هغه لګیا دی په شا باندې. روس چې کوم فوجونه دي هغه ته ډېر غټ مزاحمت ورکوي. دغه روس چې دا په څه ټایم کې د ایران سره بالکل جوخت ولاړ، اوس دې ټایم کې د ایران سره نه شي ودرېدی ځکه چې هغه په خپله په دې جګړه کې اخته دی. دغه شانتې چین وګورئ، نو چین هم په دې هغه خو ځان لري خپله پالیسي لري، هغه داسې جنګونو طرفونو ته نه ځي چې چېرته هغوی ته ډېر غټ نقصان هغوی ته ویشي ښکاري ورته. دا جګړه خو هغه ځایم روانه ده، دې ځایم روانه ده، او ما خیال دا جګړه به نوره هم روانه وي. هغه ځای هغه خو ما خلی څلور پنځه کاله ما دا په نظر راځي چې څنګه افغانستان کې لس کاله جګړه شوې وه، روس په کې او بیا تي وتو، نو دغه شان درې څلور کاله که زیات نه زیات واخلي نو په اخره کې به روس ته دغې، ځکه چې روس یو بیروني طاقت دی، هغه یو ملک قبضه کړی دی، هغې ته تللی دی، نو خامخا هغه ته به شکست کېږي. او صرف دا وجه نه چې یوکرین یوازې، یوکرین سره دنیا وسایل دي، طاقتونه ورسره ولاړ دي، د هغه سره مختلف په شا باندې چې دی نو هغه ټول کومک موجود دی چې کوم په جګړه کې د روس خلاف هغه استعمالوي، یو ډېر غټ هغې ته هغه دی مزاحمت په نظر باندې یا مزاحمت چې دی نو هغه روان دی. صحیح ده. او سر لږ کړه ته د بنګله دېش تازه صورتحال باندې هم لږ خبره وکړئ. بنګله دېش کې وګورو طالب علمان دي، هغې چې کومه خبره هم کوي سر، کله هغې وایي چې وزیر اعظم دي استعفا ورکړي، هغې وایي ججان دي استعفا ورکړي، هغې چې کوم دی هغې د خپلې خوښې عبوري، وزیر اعظم چې کوم دی د هغې خبره کوي. په دغه ټول صورتحال کې چې طالب علمانو هره خبره منلی کېږي، حکومتي ریټ چې کوم دی هغه اس په نظر نه راځي، دې به څه اثرات وي؟ په خاص توګه باندې د بنګله دېش سر چې کوم معیشت دی هغې ته څومره نقصان نسي د دې سیاسي عدم استحکام له وجې؟ بالکل. دا خو چې په بنګله دېش کې موږ وګورو نو خلک را پاڅېدلي دي یو قسم له هغه ځای اسټبلشمنټ هم یو سایډ ته دی. زه به وګورم چې کوم ټایم کې فوجانو به مارشل لا لګول هغه ځای، هغه قصه اوس فوج هغه څه ونه کړی شول چې که او دې غوښتې نه دې ټایم کې به مارشل لا یا د خپلې خوښې یو بوري حکومت به راجوړ کړی و. څنګه چې تاسو ذکر وکړو نو هغه د طالب المان داوتي دي، هغه وایي چې بهیي یونس، پروفیسر یونس چې دی نه دی د بوري حکومت سربراه شي، هغوی دا خبره ومنله. بیا وایي چې دی به هم کیبنټ جوړوي چې کوم خلک دی غواړي هغه په کیبنټ کې وي. بیا هغوی دا وایي چې فوج مونږ نه منو. بیا دا به نیوز هم راغلی چې ځای په ځای د فوجیانو ګاډي او کوم قافلو ته اور ورکړی شوی دی غزه کې. نو په بنګله دېش په خپله د یو غټ ترمایل نه تېرېږي. دا دی چې بنګله دېش واقع په تېرو لسو پنځلس کالو کې یو ښه ترقي کړې وه. دا دی چې د هغوی اقتصادیات ښه شوي وو، د هغوی چې کومه پیسه ده مضبوطه شوې وه، هغه ځای جی ډی پي ډېره زیاته سټرام شوې وه. او په هغې کې واقعي د شیخ حسینه وادي چې دی نو ډېر غټ یو رول، ځکه چې په دې دوران کې چې کوم دوران کې تر سټیبل کېږي بنګله دېش، نو هغه وزیر اعظم. خو بل طرف ته چې کوم عوام دي نو هغوی کې ډېر غټ یو پولیټیکل اویرنس هم راغلی دی، چې پولیټیکل کانشیسنس وایي. او هغه دا دی چې که دوی هر څه کوي، خو ما خیال دا دی چې دغه خلک، دغه سپونتان یا د کوم دې سره په شا باندې خلک ولاړ دي، نو هغوی بنګله دېش په دې خرابېدو ته نه پرېږدي چې چېرته د دې اکانمي، د دې سیاست هغومره ډیسټیبلای شي چې بیا را جوړېږي، نه لکه د افغانستان غوندې، لکه نور چې کوم ملکونه موږ وګورو. ځکه چې هغه ځای که تاسو کتلي وي نو ادارې نشته، د سپونتان لاړ شي، نن سبا هغه ولنټیر کوي، په ټرافیک هم ولاړ دي، د پولیسو هم دوی دغه کوي، د مختلفو چې کوم قومي د تنصیبات وغیرې هغې هم دوی نگراني کوي. نو ښکاري داسې چې بنګله دېش کې به وي څه ټایم پورې به دا کرایسس وي، بیا به الیکشن کېږي، الیکشن کې نوي خلک به راځي یا زاړه راځي. که تاسو کتلي وي نو شیخ حسینه واجد هغه ځای چې دی نو هغه اکټیو شوی، نن سبا د امریکې نه
هغه وی چې زه هم راځم زما مور هم واپس راځي دا هغه دې کافی یو ډېر غټ فالرشپ دی غټه پارټي د شیخ مجیب الرحمن نور دغه شانتي خالد ضیا وګوري نو جګر جرنیل خزه ده طالب المان سر طالب المان هم ویلي جګه دی راشي حکم کې سونه دی هغه دې فیس کی او کنه راځي نو موږ به د عدالت یا سپیشل ټریبیونل په ذریعہ راغواړو او چې کوم هلاکتونه شوی طالب المان او مخالکو وای چې داغي به چې کوم کیسونه دی هغه موږ غوښته انصاف ورکو د خپل کیسونه فیس کی طالب المان چې کوم دی دلته چې وس په پاور کې داغي هم د خبره کوي کل دا پاپولر پاور شو کنه ته څه خلق دونه هغه زه سټوډنټ یا یوت بنگلاديش هم تقریبا 14 کروڑ آبادی ده کنه پاپ هم تقریبا 55% نزیات چې د نوجوان دی هغه کته سو تاریخ راواله نو دا ډاکه چې دی نو دا عموما هم د دې تحریک او تحریکونو دغه پاتې مرکز پاتې شوی دی پاکستان چې کم تحریک را جوړ کړی مسلم لیگ د هغه قیام غوري د هغې نه بعد چې په 48 کې په 51-52 کې بیا راځي دغه شانتي د هغوی ازادي کومه خبر راځي د 70s والا بیا د هغې نه بعد د اوسنۍ کوم حالات وګوري زما خیال داری چې لکه دا په دنیا کې یو څو ښارونه داسې دي چې په هغې کې بنګلادیش دا کم ډاکه ښار چې دی او داکه ده دا ډېر زیات په تاریخي لحاظ سره ډېره زیاته مشهوره ده او دې څه دا نه چې کنه صرف دوی په دغې ځای سره محدود دي دوی بیا مختلف کوم ښارونه دي په هغې کې خلک راوځي سپونتان راوځي نور خلک او دغه شان د اپوزیشن ٹھیک جی ډیره زیاته مننه خورشید احمد صاحب تفصیل سره تاسو کوم دغه بین الاقوامی د بنگلاديش دغه شانتي د ایران د چکم د اسرائیل او د شانتي د یوکرين د ټول صورتحال باندې تاسو خبرې ترې وکړې ګران کوتونکو پروګرام کې موږ سره نور موضوعات شته باغې باندې خبرې ترې کوو د میټیم دی وړه شاند ماکو د مینه پس پروگرام کې وزل بیا تاسو ته هر کله وایو د سوالس ورځې بندش نه پس کاغان شاعر کاغان چې کوم دی نو هغه شمالي علاقه جات او د ناران لپاره کولاو کړی شوی دی دغه مهانډري په مقام باندې چې کوم یو پولو هغه په سیلابي ریله کې بیدلې او دغې نه ډېر زیات نقصانونه شوي او دغې سره سره چې کوم د بالاکوټ او دغه د وادي کاغان رابطه وه نو هغه منقطع شوې وه دغه نن افتتاح شوې ده قومي اسمبلۍ ممبر محمد یوسف او کیپټن صفدر نور کسان چې کوم وو هغوی په دغه موقع باندې موجود دغه ټولو دغه افتتاح کړله په دې ټول به نظر اخلو زمونږ همکار خورشید زمان نه خورشید زمان بہت شکریہ ذرا بتائیے گا شاعر کاغان کو 14 دن بعد شمالی علاقہ جات اور ناران کے لیے کول دیا گیا ہے ان 14 دن کے دوران کتنے نقصان ہوا ہے ذرا اس حوالے سے اپ ڈیٹ کیجیے گا کوئی سروے وغیرہ ہوا ہے خورشید زمان آواز آ رہی ہے آپ کو خورشید زمان سره به دوباره د رابطې کولو کوشش کوو خو دغه چې کوم سیلګری تلی وو او د مهانډري په مقام باندې کوم پل و نو هغه چې کوم په اوبو کې هغه د سیلابي ریلې سره بهېدلی وو د هغې نه پس چې کوم سیلانیانو هغه هم د زرګونو په تعداد کې هلته ګیر شوي وو دغه چې کوم مقامي هوټلې وې او دغه انتظامیې سره په شریکه باندې هغې په دغه هوټلو کې خلکو ته فری سټے ورکړی وو دغه شانتي هغې ته خوراکونه هم ورکېدل او د هغې نه پس چې کوم دغه پل چې کوم دی نو هغه دوباره جوړ کړی شوی دی خورشید زمان یو ځل بیا موږ سره موجود دي خورشید زمان ذرا بتائیے گا ان 14 دن کے دوران کتنا نقصان ہوا ہے کوئی سروے ہوا ہے اس حوالے سے جی آپ کی آواز کٹ رہی ہے تاہم جو مجھے سمجھ آئی ہے تو آپ روڈ کے حوالے سے جی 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 14 دن کے دوران کتنا نقصان ہوا ہے شرائع کاغان 14 روز تک بند رہنے کے بعد آج اس کو شمالی علاقہ جات اور ناران تک ہر قسم کی ٹریفک کے لیے اسے بحال کر دیے جی جی شرائع کاغان پر مہنڈی کے مقام پر نصر پل حالیہ مونسون کی بارشوں میں تباہ ہو گیا تھا جسے ایف ڈبلیو اور این ایچ اے کے تھاون سے مکمل کرنے کے بعد نصب کیا گیا ہے اس سلسلے میں آج باقاعدہ طور پر ایک تقریب بھی منعقد کی گئی اس تقریب میں ایف ڈبلیو کے اعلیٰ افسران جی ایم این ایچ اے ممبر قومی اسمبلی سردار محمد یوسف مسلم لیگ نون کے قائد جو کیپٹن ریٹائر صفدر افغان ہیں اور مقامی جو یہاں کے لوگ تھے جن میں جنید علی قاسم اور دیگر شامل تھے وہ بھی شریک تھے پل کی تنصیب کے بعد ناران ہوٹل کے ایک اونر ہیں حسن دین جو مون ہوٹل کے اونر ہیں انہوں نے ایک بیل بھی صدقہ کیا شارع کاغان بحال ہونے سے وادی کاغان آنے والے سیاحوں اور ہوٹل انڈسٹری سے وابستہ افراد کے چہرے بھی خوشی سے کھل اٹھے ہیں 14 روز تک شارع کاغان کی بندش کے باعث جہاں ہوٹل انڈسٹری کو کروڑوں کا نقصان ہوا وہیں پر کاغان ویلی کے عوام نے سیاحوں کو مفت رہائش فراہم کر کے ایک مہمان نوازی کی مثال بھی قائم کی تھی جی جی
جی بہت شکریہ خورشید زمان سوال اسرادی پوری چکم دغه پلون واغا وبوړې او دغه نه خلکو ته ډیر زیات چکم سیلګری او ناغه ته نقصان او انتظامی او هغه چکم مقامی د هوټلونو ناغه وي چې دغه سیلګرو ته دغه سہولتونه ورکړو چې فری دغه د خوراک هم ملاوي دوه دغه ریایش سہولتونه هم ورکړو مخه وکړو د کوز دیر چې یو لوی منصوبه و د دیر میډیکل کالج تیمرګر میډیکل کالج او دغه لس کال نه دغه منصوبه روانه ده مختلف وختونو کې دغه منصوبې افتتاحګانی هم شوې دي ټول سټاف هم غستلې شوې دي سټاف تنخواګانی هم اخلي خو اوسه پوری کلاسونه شروع نه شول سو جهاد دي په دې منظر اخلو عبد الله مدني زموږ همکار موږ سره موجود دي مدني صاحب ډیر زیاته مننه کلګته دا وایي چې دا کالج دی لوی منصوبه ده د دیر لپاره د تیمرګری لپاره سو وجوهات دي چې د اوسه پوری په دغه کې کلاسونه شروع نه شول او که بجټ خبره مونږ کوو نو په بجټ کې هم دغه لپاره څه خاص فنډ چې کم دی نو هغه نه دی خودلی شوی ډېره مهرباني دا چې د چین مجموعي طور لا چې مرګر میډیکل کالج او دلی هنوز دور است چیرته پړ دی رقم صبح شي کم دی راوړ شي دا اوس خبره دې درچې د پرنسپل تعیناتې نه خبره پاتې را لس کال دې ومن شو دی وشو چې سابق وزیر اعظم او بانی پی ٹی آئی د دې بنیادی خو دې وزیر اعلی پرویز خټک او مظفر سی ایڈوکیټ او دغه کې شامل وو چې کړه جماعت اسلامي د پی ٹی آئی د کولیشن ګورنمنت او ولې ته په کچ پتاې نه مختلف دغه ادوار رااله او دغه لس کال دغه منصوبه تمویل کړو تقریبا 3.5 ارب روپے پر ہمارے کاس راغه تک کے طور پروفیسر اسسٹنٹ پروفیسر کی فیکلٹی دا اغا مکمل شوی دا د دین علاوہ د تنخواہ حکومت کی منتھلی تقریبا 2 کروڑ روپے د سرکار د خزانی نے وجی اولی د تمام میڈیکل کالجز کی پاکر داخلو اعلان نا کلاس آغاز ہو تو او صرف صوبائی حکومت تاسو کمزور کیا ہو تو وہ نا اہلی ہو تو وہ کہ تم نے لو پروجیکٹ کا پارا تروسه پوری د پرنسپل تعیناتی ورنښ ولا دغه نمبر بعد به کوم د کلاس د سپیکي کې هغه دغه ټول عمر پوری او بار بار په الکترونیک میډیا په پرنٹ میډیا په سوشل میډیا باندې ځای ولسو دغه مطالبه کوي مندنی صاحب د عام توګه باندې موږ کتلې چې په میډیکل کالجونو کې کله داخلي کېږي نو چې کله د ایف ایس سی اگزام وشي داغې نه پس داغې ریزلټ راشي نو داغې نه وروسته بیا دغه ادا کېږي مختلفو کالجونو کې داخلي کېږي نو د ایف ایس سی ریزلټ لا چې کوم دی نو راغلی نه دی اگر چې ټیسټونه داغې لپاره کېږي کې میو چې کوم ایټا دی هغې ټیسټونه اخیستي دي خو په دغه کالج کې چې کوم داغې کنسټرکشن دی یا چې کوم نور تاسو ریفیکلټي خبر وکړه هر څه مکمل دي صرف پرنسپل تعیناتي ته خبره پاتې ده موږ چې کوم ظاهري دلته کې پرم د ادیر خامي پاسون مشران مالا ملک جیهان عالم او یوسف دی په مشره کې پرتلب تر اعلی تر شان دي ډاکټر دی قار عالم او د ینګ ډاکټر اسوسییشن د هغه مشر دی هغه دا وایي چې تقریبا فیکلټي بلډینګ پوره دی د تقریبا پر سټاف هر کښې شوې دی د تقریبا پر میډیکل فیکلټي هغه شوې شوې دا تمام تر تیاریا نه دغه تنخواګان سرکار د کاتین چې کوم دی هغه ریلیز کیږي او ملازمینو ته ملازمین ګر بیٹھے دغه تنخواګان اخلي او تر څو پر دې پرنسپل نه راغلي نو دا ټیسټونه خو مشته نه خبره ده دغه لپاره چې کوم ریکوایرمنټ دغه لپاره کوم معیار دی دا ایڈمیشن لپاره هغه خو مشته نه خبره ده په موجوده وخت کې تر دې ته یو سرپرستی علامه لاو شي دې ته یو سرپرست مه لاو شي نو دا غي نه پات مو دا امور چې په مخ ته دي نو دا دای ولس مستقل د وزیر علاقه په خپل کار ته ځان به کې څنګه پرنسپل دې تای نه کوي چې کوم څه کوم بل څه کوو نه دا کوم دې دلی منصوبه دا خو عملي کوي ټینګ دا ډیر زیات مننه عبد الله مدني صاحب د کوزیر نو تاسو خبر کړو چې دغه میډیکل کالج لوی منصوبه وا چې په تیر حکومت کې په خوانی وزیر اعظم عمران خان صاحب دغه افتتاح کړی و دغه په 3.5 ارب روپی د دې منصوبې کاسټ او په 3.5 ارب روپی په دې منصوبه باندې راغلي دي او چې کوم فیکلټی دا څومره پروفیسران دي اسسټنٹ پروفیسران دي هغه ټول د دې لپاره تعینات کړی شوی دي نور ملازمین چې کوم دي نو هغه هم تعینات کړی شوی دي بلډینګ چې کوم دي نو هغه هم تیار دي او چې کوم ملازمین دي نو هغه 2 کروڑ روپۍ چې کم دي نو دغه ملازمینو ماهانه تنخواه کې کم نه راغی په مت کې هم زی خو دغه د پرنسپل تعیناتي او دغه وسه پوری داخلي چې کم دي یا چې کم کلاسونه دي نو هغه په دې کې شروع نشول پروګرام کې به شاملو د لنډی کوتل بارډر ایشو چې کم کسٹم کلیرنس ایجنټان دي تاجران او ترانسپورټران دي ناغي په جام هلتال کړي دي سو جهاد دی په دې بنظر اخلو زموږ همکار ولی خان شینواری سم سره موجود دی ولی خان صاحب ډیره مننه کله غته دا وایي چې کم دغه کسٹم کلیر ایجنټان دي تاجران دي ترانسپورټران دي هغه احتجاج کړي سو جهاد دی سمو طالبې لري
ډیره مننه ارشاد سے بالکل پاک افغان تورخم پوله باندې د کسٹم کلیرنس ایجنټس تاجرانو ترانسپورټرانو د تورخم پوله باندې د کسٹم چارواکو لخوا نافذ کړی شوی ډیټ پالیسی یعنی ټیمپری اډمیشن ډاکومنټس د پالیسی په ضد باندې پایجام هړتال شروع کړی دی چې په دې کې کسٹم کلیرنس ایجنټس تاجرانو ترانسپورټرانو ورسره د خیبر سیاسي ګوندونو او د هر مکتبه فکر خرکو په مکمل توګه باندې په دغه ګډون کړی دی او دوی مکمل پایجام هړتال کړی دی په تورخم پوله باندې دوی ته کوم کسٹم کلیرنس د اغونی په مکمل توګه باندې بایکاټ اعلان کړای دی او ور سره چې کوم دی دوی په تورخم پوله باندې احتجاجن تیرونه چې کوم دی هغه وسزول او تورخم لارې چې کوم د هر قسم تک را تک د پاره هم بندا کړی دا دوی دا وایي چې کوم د کسٹم چارواکو لخوا کوم د ټیډ پالیسی نافذ کړی شوی دا نو دغه پالیسی کې دی می راوستلی شي ځکه چې کوم ډرایورانو یا ترانسپورټرانو د ټیټ سرټیفیکټ د پاره کوم اپلای کړی دا نو اغا زیاتره د دریو میاشتو نه تر شپږو میاشتو پاره دوی ته سرټیفیکټ نشي ورکولای نو د دې وجنه چې کوم د ترانسپورټرانو ته ډېر مشکلات دي نو دوی وایي چې په کار دا چې په دغه ټیټ پالیسی کې نرمي راوستلی شي او ور سره چې کوم دی د دغه د غوښتنه هم دا چې په تورخم پوره باندې دوی ته د د یعنی د ټیمپری اډمیشن ډاکومنټس ته پاره دی دفتر جوړ کړی شي دوی دا هم وایي چې کوم د دغه ټریټ ټیمپری اډمیشن سرټیفیکټ ته پاره کوم دوی فیس جمع کوي $1,000 په کار د چې هغه انلاین سیستم دوی ته ورکړی شي ځکه چې د ترانسپورټرانو ته او ډرایورانو ته ډېر زیات مشکلات دي نو دوی دا وایي چې څو پورې چې دغه ټریډ کوم د ټیټ کومه پالیسی ایشو ده نو په کار ده چې په دغه کې نرمي راوستل شي او تر هغه پورې دوی ته په ټوکن باندې د بارډر کراس کېدو اجازه ته ورکړي شي ورسره دوی د هم وایي چې کوم د ډرایورانو سره یا ترانسپورټرانو سره ویزه وي یا پاسپورت وي نو باید په پاسپورت او په ویزه باندې هم دوی ته حکم دی ډېر زیات دوی ته په هغه باندې اجازه ورکړي شي نو دغه مطالبه په حق باندې دوی دغه پیغام هړتال شروع کړی دی په تورخم پوله باندې ټول امپورت او د ایکسپورت چکم ګاډي دی هغه په مکمل ټوله باندې ډیر زیاده مننه ولی خان صاحب په بارډر باندې ایکسپورت امپورت چې کوم دغه دا وخت بند او خلکو ته ډیر زیات مشکلات دي او ټول تاجران چې کوم دغه په احتجاج دي سره سره په جنوبي وزیرستان کې په پاک افغان بارډر انګور اډه باندې هم یو د لس میاشتې دغه درنې مکمل شوې دی او ورځونه دغه درنه چې کوم دغه روانه ده تلس مطالبات دغه درنی خودل شوی دی سباله په 14 اگست باندې دوی د لوی احتجاج اعلان هم کړی دی دغه تلس مطالبه دي سدی نور علي وزیر د جنوبي وزیرستان زمونږ نمائنده موږ سره د ټلیفون لاري موجود دي نور علي وزیر صاحب ډیر مننه لګره ته دا وایي چې دا کوم تلس مطالبه دوی خو دي لوی لوی بکه کمی مطالبه دي او دغه مطالبه په والي سره د چارواکو سره خبرې ترې شوی دي مننه ارشاد صاحب الکه څنګه تاسو ته پته ده چې جنوبي وزیرستان چې کومه لار ده پاک افغان بارډر انګوراډا د 13 لس میاشتو راځي باندې او دغه د تجارت یو لوی لار ده نو دغه لار چې کومه ده دغه اوس په مکمل توګه مې تړل شوې ده چې لامل یې کاروباري سرګرمیانې هر څه په ټپه ولاړ دي په سیمه کې چې کوم کاروبار دی هغه اوس نشته او دغه چې کوم مزارعچیان دي تیر لسو میاشتو راسه دوی دې چکه مادر نه کړی دا په دوی کې دې اتلس غوښتنه دي او دوی دې په دې کې دا وایي چې چکه ما د انګورا دې بارډر چکه ما اخوا دې خوا کوم خلک تي ځای اغه ته دې په سپیشل کاونټر جوړ کړی شي بغیر د پاسپورت د دوی ته اجازه ورکړي شي په دام چې دوی دې وایي چې مونږ دا 13 او 20 کالو راسه په بارډر باندې اخوا دې خوا باندې مونږ راځي یو او مونږ په دینه مخه تګ راته کول اوس دا مونږ ته په اسانه توګه باندې تګ راته چې کوم طریقہ کار دی هغه د جوړ کړی شي هغه نه علاوه دوی دی وایي چې عدالت کې چې کوم د هیل سیستم دی د هیل چې کوم یعنی د سیاحت کوم مرکزونه دي غیر فعال دي او سره چې کوم تعلیمی چې کوم ادارې دي هغه غیر فعال دي
کمیونیکیشن یعنی موبایل نت ورک ټلیفون نت ورک دلته کار نه کوي هغه هم دوی د غوښتنه لري چې هغه هم دلته کې چې کوم د ژوند بنیادی اسانتیاوې دي هغه دا برابر کړی شي نو په دې اکله باندې وخت په وخت باندې دوی دا چې کوم دلته کې ځایي چارواکي دي ډسټریکټ اډمنستریشن یا اسکریک یا دلته هغه سره دوی د مذاکرات شوي دي خو تر دې د ماده د مذاکرات چې کوم دي هغه منل شوي هغه غوښتنه پوره کړی شوي نه دي نو هغه نه علاوه دوی د باقاعده توګه یوه مذاکراتي کمیټه جوړه کړه چې هغه په خاور لاړل اسلام آباد ته لاړل کوم د صوبې گورنر دی هغه سره ملاو شول هغه نه پاس دوی د کوم فیډرل حکومت کې چې کوم اپوزیشن رینوما دی لیډران دی نو هغه سره هم دوی د نشست وکړل هغه سره هم دوی د خپل کومې غوښتنې وي هغه دوی د بشرا شیر کړل او تر دې دمه چې کوم دوی د غوښتنې دي هغه نه دي منل شوی نو په دې والي سره دلته کې چې کوم د انګور اډه کې چې کوم د ځایي خلکو لخوا چې کوم درنه روانه ده تیر لسو کتر آسی دوی دی دا اعلان وکړو چې موږ به سبا په دې لسم تاریخ باندې یو غټ احتجاج کوو او دغه احتجاج به زموږ پیغام دا وي زموږ غوښتنې چې کومې دي زر تر زره ومنل شي ټیک دی چې ډیره زیاته مننه نور علي وزیر دغه تاسو دغه ځای چې کوم مطلس وی غوښتنې د خلکو وي چې د هغې لپاره سپیشل کاونټر جوړ کړی شي چې کوم مقامي خلک دي د پاسپورټ نه بغیر د هغې ته تلو راتلو اجازت ورکړی شي دغه شان دي ګرمۍ چې کمی دي هغه چې بندې دي هغه دې بحال کړی شي دغه شانې تعلیمي ادارې چې کوم دي نو هغه هم بندې دي هغه دې هم فعال کړی شي کمیونیکیشن سیستم او نور دغه شانې د هغې چې کوم مطالبات دي چې دغه دې منظور کړی شي او د دې مطالبو حکامو ته رسول لپاره دی وی چې سبا له دوی یو لوی جلسه هم کوي او پای کې به خپل مطالبات چې کوم دي نو هغه یو ځل بیا اعلی چارواکي چې کوم دي نو هغه ته ګدي ګران کوتونکو دغه زمونږ د نوځي پروګرامو مختلف ایشوز باندې خبرې ترې وشوي زمونږ څومره پروګرامونه چې دي هغه تاسو په یوټیوب او فیسبوک باندې کتلی شئ ولته موږ خپل فیډبیک هم راکول شي پروګرام ختم شوی اجازه واړو الله پامان.